استلم شيء وقت بخير كان قلت لكم شاه خالد تظهر عليه وبخير عليه واي باكستان سوبر ليج نهيم ريشن چه دهر چاور ته انتظار دي هر سړی ته انتظار باندې او په دې انتظار دي چې کم یو پلیئر با خپل ټیم اخلي د دې ټول خلکو ته انتظار په نننۍ ویډیو کې متاسو ته د ټول ټیمونو زه چې کوم هغه پاسیبل پلیئرز دي چې کوم پیک کولی شي په دې باندې باندې خبرې کوو چې پلانکی پلیئر پلانکی ټیم پیک کولی شي پلانکی ټیم پلانکی پلیئر پیک کولی شي پر ټول باندې باندې خبرې ترې کوو نو ویډیو را سره پوره وګورئ خالي څنګه چې تاسو ما وویل چې پاکستان سوپر لیگ نه هم ایډیشن او خلک په انتظار دی چې کم پلیئر به کم طرف ته ځي نو اول راځو او اسلام آباد یونائیټیډ چې کم یو پلیئر پاسیبل دی چې اسلام آباد یونائیټیډ دغه پیک کی نو پلاتینیم کې چې کم پلیئرز دی هغو ته اویلیبل شاداب خان نسیم شاہ دغه شان په ډایمنډ کې اعظم خان عماد وسیم په گولڈ کې فہیم اشرف الیکس ہیلز کارل مینرو په سلور کې رائل ریسو دی او دغه شان ته بیا رحمان اللہ گربز دی ڈاوسن دی کومنگا د لاہور قلندرز خبر وکړو نو په پلاتینیم کې شاہین شاہ افریدی زما پخر زمان ساری دغه شانتا سندیپ دی او مہیش کشانا دی او نور احمد دی او په ڈائمنڈ کې حارس روب دی ڈیوڈ فیسی دی او لیکن ڈاس دی په گولڈ کې سکندر رضا دی عبداللہ شفیق دی زمان خان دی دغه شان په سلور کې میرزا طاہر بیگ دی راشد خان دی او بسم اللہ خان دی دغه پلیئر دی چې کوم دی پیک کولی شي بیا دغه شان کرچی کینگز دی نو کرچی کینگز کې په پلاتینیم کې ڈیوڈ میلان دی او دغه شان بین ڈاک دی دغه شان تا جیمز وینس دی او حسن علی دی لیم ڈارسن دی او شرجیل خان دی او فوپ دی دې سره په گولڈ کې شان مسعود دی شعیب ملک دی او تبریز شمسی دی سلور خبره مونږ وکړو په سلور کې دوته میر حمزه دی او محمد اخلاق دی چې کوم ایمرجنګ پلیئر دی دوی لپاره نو محمد ارفان خان دا په ایمرجنګ کې دی واغستلی شي بیا کومنګه خبره وکړو د ملتان سلطان نو په ملتان سلطان لپاره په پلاتینیم کې محمد رضوان افتخار احمد بن ڈاکٹ او دغه شان ڈیوڈ میلان په ڈائمنڈ کې خوردل شاہ دی او اسامہ میر دی په گولڈ کې عباس افریدی دی په سلور کې احسان اللہ دی او په ایمرجن کې فیصل اکرم دی دغه شان کومنګ بیا د پشاور زلمی خبر وکړو نو په پلاتینیم کې دو سره بابر اعظم دی فوول دی دغه شان ته کرس جارڈن دی او دغه شان لم چان دی او دغه شان بیا وسر وډ دی کومنګه د ډایمنډ خبر وکړو نو سایم ایوب دی ٹیم کولور دی او عظمت اللہ عمر زئی دی محمد نبی دی بیا گوڑ کې دو سره محمد حارث دی او امیر جمال دی په سلور کې خورم شہزاد دی او په ایمرجنگ کې حسن اللہ خان دی دغه شانتا په کفیٹ گلیڈیٹرز کې ریل راس او جیمز نیشم دی او دغه شان محمد وسیم جونیئر دی په ڈائمنڈ کې او جسن رائے دی او په گولڈ کې بیا دو سره محمد حسنین دی ابرار احمد دی او دغه شان سرفراز احمد دی په سلور کې دو سره ویل دی ویل سمیت دی نو دا هغه پلیئرز دی چې کوم دی څه خو پیک کړي دي نه مخکې نه او څه دی پیک کولی شي ستاسو سره ده په دې پلیئرز په باره کې کوم یو کوم له پکار دي چې واخلي او دغه شان ده ستاسو پکې کوم فیورټ ټیم دی نو هغه هم راته ضرور په کمنټس کې ووایئ ډېر زیاته مننه چې زما د ویډیو لپاره وخت ویسو وکتل